बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम द कंप्यूटर वर्ल्ड तरफ नाज़े मोहम्मद इदरीस او نن زموږ د مایکروسافټ ورډ 36 نمبر ټیوټوریل دی. په دې ټیوټوریل کې به موږ ډسکس کوو ریویو کې سپیلنګ اینڈ ګرامر thesaurus ورډ کاونټ دا به موږ ډسکس کوو. راځو خپل کلاس طرف ته. دلته لیکم از ایکوال ټو آر ا ان ډی رینډ بریکټ سٹارټ دلته ما ورکو دلته پیراګراف لیکم 45 بریکټ می کلوز کو دا ما انټر کو. دلته ما سره 45 پیراګرافز ولیکل. دا 45 پیراګراف زموږ سره ولې شو په دې کې موږ سپیل اینڈ ګرامټیکلی غلطي چیک کوو. لکه مثلا دلته زموږ سره دا کام ده ډاټ دی دلته زه یو سپیس ورکوم دا زموږ سره الریډي ګرامټیکلی غلطي شو. نه موږ ته لاندې دا بلو لاین راغو خو دلته چې سپیل اینڈ ګرامر غلطي ماته نوٹ کا نو دلته سپیل اینڈ ګرامر سم سمپلی کو دلته چې دلته تاسو سره دا چې کوم فل سټاپ دی دا تا دیم نه چې کوم دی په فاصله کې کړي دا د څه کا نو دې حالت ته واړه ټیک پښې نو موږ به چینج یو نو موږ سره ګرامټیکلی غلطي وته. اوس موږ د چینج سپیلینګ کې لګه غلطي کوو. دې کې زه دا لیکم الریډي ته ماته ریډ لاین راغی خو چې موږ ته دا پته چې دا موږ سره سپیلینګ غلط دی. زه سپیل اینڈ ګرامر کلیک کوم نو ماته چې دا ته یاد د څه پکار دی یاد د څه پکار دی نو ماته خو چینج پکار نو زه به دا چینج یوم نو موږ سره خپل ټکی واپس موږ سره ګرامټیکلی او سپیل غلطي وته. thesaurus ته موږ راشو. thesaurus فار ایگزامپل زموږ سره څه کار کوي لکه thesaurus کې زوام چې دلته ما لیکلی دی یو ټکی زه ګورم فار ایگزامپل سیو چې د سیو سره ماته کوم ریلیټډ ټکی راواړوه نو زه به thesaurus کلیک کوم سیو مې سلیکټ کو thesaurus نو thesaurus سره چې کوم دی د سیو سره ګوره کیپ هم د دې سره یو شان ریلیټډ ټکی راځي پروټیکټ هم د دې سره یو شان ریلیټډ ټکی راځي او زموږ سره مثلا لکه سټاف هم چې کوم دی سره ریلیټډ ټکی راځي مونږ چې یو کار سټاپ کو زموږ سره سیو شو لکه سټور هم دی نه زموږ سره ریلیټډ ټکی دا زموږ سره څه کې thesaurus زموږ سره ریلیټډ ټکی د دې سره راولي. ورډ کاونټ مې کلیک کو. ورډ کاونټ ته زه رالم په دې کې ماته چې تا 4 پیجز لیکلي سټیټس ماته خپل ښیي که نه 4 پیجز او ورډ چې کوم مونږ لیکلي دي دا زموږ سره 2151 ورډز مونږ لیکلي. کریکټر چې مونږ لیکلي دا مونږ 9567 ورډ لیکلي. کریکټر هغه کریکټر چې په کوم کې سپیس مونږ نه کاونټ کوو چې په کوم ځای کې سپیس راغلی هغه مونږ کاونټ کوو سپیس ورسره کاونټ کوو نو بیا مونږ لیکلي 11673 کریکټر مونږ لیکلي او پیراګراف هم لیکلي 45 او لاینز چې کوم مونږ لیکلي 135 لاینز هم لیکلي. د کمپیوټر ورلډ طرف نه زموږ سره د مایکروسافټ ورلډ 36 نمبر ټیوټوریل په نیکسټ ټیوټوریل کې به ان شاء الله مزید نور کار